حضرات علماء کرام او زما دغه علاقی عزت مند و مشران و کشران و بعد ٹیم کی سڑی د تقریر د پارا یو نقطہ دماغ کی یہ خیوی چیرہ پدے ب تقریر کوما پدے کوٹا کی چمنگ ناس تو روٹائم کھڑا نہ اشاعر پخپل و اشعار کی یو جملہ او ویلا هغه جمله زما دومره خوښه شه چې ما دې خپل ملګري ته ووي ما چې دا تقریر به انشاءالله په همدې یو کړی کوم. د انسان په بدن کې د غوښې یو ټوکړه ده چاغی تزړه وای او د غزړه د دې ټول بدن د اندامونو بادشاہ دی. نه یو دا بادشاہ دی چې دلته پروت دی او یو الله بادشاہ دے دے ټول کائنات. هغه بادشاہ دا زړه پیدا کړی دی د پاره دی چې دا به صرف زما کور وي. دیکھیے بل څوک نه راولي. اوف دی زړه کې دا الله محبت پیدا کول دا الله عشق پیدا کول دا الله مینا پیدا کول او دا خپل زړه دا الله کور کول دی دا پارا ضروری دادا چ سڑے بد نیکانو صحبت کی کینی د خو خلق و مرگرتیا بے اختیاری د خو خلق و مجلس کے بکینی داغوی جون بگوری او کوشش بکی دا خپل جون دم داغوی دا جون پشان کم. او دا خبر زنو کوم دا دی علماء ته ویما دا خبر علامہ الوسی لیکلی دا روح المانی کی یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وکونوا مع الصادقین په دې زمن کې علامہ الوسی لیکلی دی چې سړی به دومره مودا د نیکانو صحبت کی کینی دومره مزا حتی یخالطوهم فتکونو مثلهم دومره بده د نیکانو صحبت کی کینی چې دې د خپل ځان داغوی د ځان پشان کی د دې زندگی داغه د زندگی پشان شي او د دې تمام حرکات او سکنات داغوی دا حرکات و سکنات و بشنش. نو دا نیکان و صحبت دا دیر ضروری دے دی سرا دا اللہ دا محبت درد سری تا نصیب کی گی. زما پا دی خبر رو پوئے گی چکل دا اللہ دا محبت درد دی زر کی پیدا شی نو دا درد به دا سے درد دے کاری صاحب دا درد به دا سے درد دے
چې قسم په خدای د دې ټول کائنات په خوشحالو به ورنه کی خدای درد ده صورت د درد ده لیکن کله دې ټول کائنات خوشاله سوک درګی کړه دا درد به ورنه کی رحمان بابا وای وی دوم رخوان د یار په مینا کې رب کې خو دومره خوند یار په مینا کې رب کې خو چې عاشق لره هم درد او هم دوا شوا رحمان بابا په شعرونو پوهېدل هم ګران کار دی دومره خوند یار په مینا کې رب کې خو د محبوب په محبت کې الله داسې خوند ښی دی چې د عاشق دپاره دغه مینا دردم دی او د دغه درد دوام هم دغه مینه ده دردم دی او د دغه درد علاج هم همدغه درد دی نو دې خبرو باندې هغه سړی پوهېږي چې چا عشق کړی چې عشق یې نه کړی په دې خبرو نه پوهېږي عاشق سړی د محبوب په درد او د هغه په غم کې تر او تازه وي دنیا کی چې بچا تکلیف راشی یا مصیبت راشی یا پریشانی راشی دے مناوے کی کی کہ تر و تازہ کی کی مناوے کی کی رحمان بابا وی چې د محبوب پو محبت کی چې کم درد دے دے درد باندے دے تر و تازہ ایم وی دا سی زیم یا رستا پا غم تازہ دا سی زیم یا رستا په غم تازه لکه وی هر غیا په نم تازه پټی ته چنه مرسی نا غیا غانی په کشنی وی کنه نو رحمان بابا وی خپل محبوب ته چې دا زه چې تر او تازه يم نو دا ستا د دې غم د برکت يم لکه پنم باندې غیا تر او تازه ای دا سی زستا د دې غم د وجه نه تر او تازه ایم دا د عشق ډیر عجیب خبرې دي بعد ټیم کې د سړی په سمج کې نه راځي چې دا څه وایي لکه غرغشتو مولانا صاحب رحمت الله علیه هغه ته یو عالم وی چې جی دا په حدیث کې راغلی دي د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم دعاګانو کې یو دعا دام راغلی ده اللهم افتح مسامع قلبي بذكرك یا الله زما د دې زړه دا بندې تالی دا د خپل ذکر په برکت کولو کا نو هغه عالم ورته وی چې جی دې زړه ته تعلیم لګی مولانا صاحب وتوی چې بالکل لګي ودا بچنګ کولاو نو غرغشتو مولانا صاحب وتوی چې موږ خو دنیا کې دا ګورو چې تعالی په چابه کولاوي کی په چابه کولاوي اوس د مولانا صاحب سوچ ګوره هغه دې مولانا صاحب ته جواب عمر کوي او یو بلې خبرې باندې پوهیږي چې مرشد او پیر د دې نیول انتهایی ضروری دی مولانا صاحب هغه میلمه ته وایي چې تاله خو کلاویږي په چابۍ آیا دا چابی په خپله تاویږي په دې تاله کې که نه بل څوک یې تاوایي وی چې نه جی په خپله خو پرې نه کلاویږي چې بل څوک یې تو کی نو بیا پې تاله کولاویږي وی بل څوک یې په څه کولاوي وي په لاس باندې یا چابي تاوي وی په لاس کولاوي وي چې وی دا کم دویم لاس چې دی که نه چې دا چابي داسې تاوي دغه دویم لاس چې دی دا پیر دی دا مرشد دی په خپله نه کولاویږي
ته به د پیر صاحب په صحبت کې دومره وخت تیرې چې د هغه د صحبت په برکت ستا دا زړه چې دی د دې بندې تالی کولو شي. نو چې کله هغه تالی کولو شوې نو دا زړه چې دی دا به د الله په محبت معمور شي، دلته به د الله محبت راشي. او چې دا الله محبت راغې نو د دې ټول کائنات خوشحالی دا یو طرف ته او دا الله د محبت دا مزه بل طرف ته. خدا به راضی دا صاحب په صحبت کې دین بغیر نه راضی. د دې وجه نه زموږ دا علما فرمایي چې د شیخ نیول دا ډیر ضروری ده. اوس خو مصیبت دا دی چې کوم لوی لوی اولیاو ټول لاړه زیرو ته زیرو ته لاړه. کم خلک چې دې سپینګیرو لیدلی وو هغه خلک ټول لاړه. قسم په خدای دی چې دا هغه خلکو یو خپل خوند و، دا هغوی یو خپله مزه وه. وی خدای څه شو هغه ښکلي ښکلي خلک، خدای څه شو هغه ښکلي ښکلي خلک، په ظاهر په باطن سپین سپیزلی خلک. خدای څه شو هغه ښکلي ښکلي خلک، په ظاهر په باطن سپین سپیزلی خلک. هیڅ روزګار مې له دې خلکو سره ناشي، جړوي مې هغه تلی تلی خلک. هیڅ روزګار مې له دې خلکو سره نشي، جړوي مې هغه تللی تللي خلک. کاشکې یو ځلې خو بیا په جهان راغی، د دنیا نه په ارمان وتلی خلک. خدای څه شو هغه ښکلی ښکلی خلک، هغه بزرگان، هغه نیکان، هغه اولیا چې ورسره به کېناستي په میاشتو میاشتو به دې روح تر و تازه و. مونږ سره دا د مفتی محمود صاحب رحمت الله علیه یو فرزند نسبتی قاری عبدالرؤف صاحب هم تشریف راوړی دی، بلکې ما زه هغه سره راغلی یم، ما سره نه راغلی، زه هغې سره راغلی یم. مفتی محمود صاحب و تاسو ډېرو خلکو لیدلی و، خو الحمدلله چې کله به پېښور ته راغی د بدولي صاحب په ځای کې به شپه وه یا به دارالعلوم سرحد کې شپه وه، زه به ورسره ټچ وم، هکې به زه ورکوټ یم، خدمت به زما په ذمه و. که سرده به راغه، کامونه به راغه، نو هغه کټکول زموږ دو تنانو ذمهواري وه، بیا په پلیټونو کې خلو بیا هغوی ته پیش کول، دا زموږ ذمهواري وه. یو ځل یې ام ډېر په شوق خوړو، هغه زمانه کې امونه هم غټ راتلل. نو زما والد صاحب ورته وایي چې جی دا امونه ډېر خواږه دي، ستاسو شوګر دی او تیار د پنډی نه راغلی و، پنجېدارې سپلو کې دا کټه ګوته چې ده د دې اپریشن کړی و، هغه سره غوندې دوی تېراوتې وه دغه پټۍ نه بهر. نو مولانا صاحب ورته وایي چې جی شوګر هم دی، دا خواږه ډاکټران وایي چې ښه نه یي. نو وی بجلیګر مولانا، زه د ډاکټر صرف دومره منم چې چینی نه استعمالوم، چینی نه استعمالوم، باقی په دې شیونو کې زه د ډاکټر نه منم. ام به یې خوړو، خټکی به یې خوړو، خربوزه به یې خوړه، هر څه به خوړو، چای بالکل پیکا.
نو ویسے ڈاکٹر دھوم رمنم چینی نے استعمال باقی دی شینو کینا منم نا پلیٹ کی یہ ادری سلو ٹنگرے پاتی شوئی چپاتی شو نو ددری نور تنانو پیرا ٹوپ کو چدا مونگو خلو مفتی سے ہوتی ہاں خدا بندگانو دے دمرا محنتو کر کٹ اکڑے بے مونگ تکی خوئی دا دے دا حق دا دے دا حق تا آ پلیٹ ہے کوئی نماز تو ما دے نو دا دا خون خبری وی دا خون خلقو عجیبا عجیبا خبر دا ہوئی خو الحمدللہ پدی دا اللہ راضی چھ دیر خبر سر ناستو او دیر خمج لسنا مر سر کڑی عزیزانو چونکہ دا محفل دا قرآن کریم دے قرآن کریم دا جناب رسول اللہ ٹول ہوئے ٹول معجزہ دا معجزہ یو ڈیر عجیب کار تا وئی چھ بل چوک کم کار نشی کولے اوغا کار دیو پیغمبر پلاس کار چھ ندیتا معجزہ وئی لیکن عام طور باندی مونگو تا صدا گورو چھ دا چھو میاش تو معشوم خبری نکی نکی کن یو زنانا روانا دا دا اوو اتو میشتو یو معشوم غیق کے دے کافر ادا او دا اللہ محبوب ناستے صحابہ کرام سرا کل چھ دا زنانہ دا سی تیرے دا او دا پیغمبر سر دا سی مقابل شوا نو دے معشوم فوراً دا سی مخوارو دا اللہ پیغمبر طرف او وی چھ السلام علیکہ یا رسول اللہ نامور یا معشوم تو کہتے چدا شپگ او میش تو معشوم او دے خبر ہی کہیں بیاوی السلام علیکہ یا رسول اللہ نامور پختن کی دے معشوم تھا چتا تا دا خبر ہی چاو خود چدا دا اللہ پیغمبر دے آ معشوم تو چدا پاس ہو گر جبریل امین ولار دے او دا جبریل ما تو چہذا رسول اللہ دا دا اللہ پیغمبر دے بد سلام کا دا معجزہ وا دا سبل چھنی سی کولی بی بی عائشہ فرمائی رضی اللہ تعالی عنہا چیو زلی زما محبوب جنت البقیع تتلیو نو زمور پسی میرا دا ہو کا چزما نو زما صادر اخوا دی خواشوے ہو ما دا پیغمبر اغا صادر مبارک چکم بیزان نتاولو اغا می پا سر باندی واچولو او وروتم چی اغا دی پوری لارمانو صادر تو لوندو ویمان زمان محبوب پختن اوکرا چی تولی رالی ما جس تاسو بسی رالمان خو پلار خودیر بارانو یا رسول اللہ ویمان تا دا اللہ محبوب فرمی چی باران چل خرم باران کم دے بیما ہوتی چی زٹول زماق سادر ٹولون دے وید اللہ محبوب ما توئی چی تازان نسطا اکڑی بیما ہوتی چی یا رسول اللہ ستا سلنگ مبارک میں تو اکڑے وید اللہ محبوب را توئی چی یا ایشی باران خو یقینا نو خدا اغا باران نو چی زدی تعلق دا اسمان سر دے دا آغا باران دے چھ دے دے تعلق ستا دا محبوب سر دے دا آغا انوارات تی چھ کم چلیرش گینٹی ستا پا محبوب وری گی چلیرش گینٹی نن صرف تا آغا صادر زن نتاو کرے دے آغا انوارات دمر پیرالے چھا صادر اٹھول لنکو زما دا بدن بسا حدی چھ پکم بدن 24 گھنٹے دا انوارات دا آسمان نوری کی نا عزیزان و عرض میں داو چھ زمونگ محبوب تا اللہ دیر لوی شان ورکڑے ہو دیر لوی کمالات ورکڑی ہو دیر لوی عظمت اللہ ہوئی تا ورکڑے ہو
دمر عظمت چه داغی حد نشتا. رحمان بابا وی وی پخائس دما دا یار ندی خبر سوک پخائس دما دا یار ندی خبر سوک که خبر شی پری بناک دی دا غدر سوک پخائف زما د یار ندی خبر سوک که خبر شپری بنا دی د غدر سوک د دیدن طاقتی هیچا سر نیشتا و افتاب تکتی ناشی برابر سوک نور تا سوک کتی شی و قسم بخده ده چه ده نور ده کمال چه ده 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 خپل نه ده ده طول کمال زمونگ ده محبوب ده مخ مبارک ده ده دوی ده مخ نه الله ده غرانا او ده چمک او ده دمک راغسته ده ده نور که یخه ده طول دنیا روخانه کرده ده آغا مخ بسا حالی ده دیدن طاقتی هیچا سارا نشتا و افتاب تکتی ناشی برابر سوک که زما د یار په مخ د چا نظر شی و بنک و بل مخ و تا نظر سوک که زما د یار په مخ د چا نظر شی و بنک و بل مخ و تا نظر سوک که هر سو دل بران دیر دی پا جهان کی بل بنوی زما یار غند دل بر سوک پا دی شیر مکاری سے بھی اخفل شیر جوڑ کرے دا تاخیر کے ویمان مخبب الخواتا هرگز اون جار باسی مخبب الخواتا هرگز اون جار باسی چشی ستا پا خمارو سترگو ابتر سوک چه بیلتون پا سترگو وینی اشنائی کا در رحمان پشان بناوی بے هنر سوک که هر سو دل بران دیر دی پا جان کی بل بناوی زمایا دل بر سوک پدی می خپل شعر جوړ کړی دی پرور شاعر کیږم ان شاء الله چې که هر سو لیډر انډیر دی پاکستان کی نبوی دا مولانا غوند لیډر سوک رحمان بابا سوی که هر سو دل بران ډیر دی په جهان کی نبوی زما د یار غوندې دلبر سو نو ما پی دا جوړ کو چې که هر سو لیډران ډیر دی پاکستان کی بل بنوی مولانا غوندې لیډر سوک واخر دعوانا ان الحمدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد کما صلیت علی ابراهیم وعلى ال ابراهیم انک حمید مجید اللهم احسن عاقبتنا فی الامور كلها واجرنا من خزی الدنیا وعذاب الاخره اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك وتلاوة كتابك ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك.